زرخوا دا تا سر وزر خود ما بچی چلانه کی د دې ماینه وغه دا تا دا وز دا غس د واری ست چکی چلانه سو چلانه سو لای دا تا خون ختم دا غس وزر خوا وز ته مور شي یا کال بزای خدای چل دا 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 کوم دی په ولایت کې دا سرخه کا بس غلیمت گیر سوی دا یا فلم داری دا ولا و غز ما د زید ول وټ هیری ډینګ ته دا کنه دا بل ار په خدای څخه خلا دی ها څنګه پازن ار څنګه پازن تاسو مې دا ته کو دا بل خای کرا ونه و دا ور زور غنی وټ هیری ډینګ ته دا کنه بالا ور خدای ما دا تر کې خو جوړ ور ته دا کنه دا د نن او په دې مې مرسته یې بل شواس دا د نن دا د نن په نس کې په دې دا کنه دا دې مور پیاس وسو ول وټ هیری ډینګ دا د نن ناستی دا د تاریخ ولې وښوره په قسم به خدای دې وښوره ما کا دا دغه دی گاز اشکور د زیمه په برابر چې ته بچن ورو چې وګ ما کا هغه ته په شی دا هغه په پک شی دې یت سما شي نه دی په دې باندې یو نه صاحب چې دې مرده کا څنګه سره خلاص دې دا زو سره ګوره چې پورته پورته کا څه بلا دا تایره دا شي دې انډوال دا انډوال دې دا شي دې ما څنګه درځه دا نه ول وټ هی ریډینګ هات دا پیر صبر دې هه دا سرخه دا ودا نه سرخه کښین پات سوي د چوت تیل نه دروره که خراب سوي د سبلا وهلیر خدا د پات سوي د بل اخره دا غا د شاشک شری او واسه خوان د کی پیمان شي دا خو د دې از سر رر ا یته څخر سلنګ ار په خدای څه سلنګ سره دې کڅه بلا دې انډواله څه خاور بکشي کې دې تاسو نه دې رسولې لري یې دا دا پر دا پر ور ور دا دا بلګې پر ور لکه تاسو څه سم پر ور انډواله دا خو یې ډاټ دې په خدای دا څه بلا دا ما بچي خپل دا دا دغه ګوره شه هغه چی شي ورته وایلي دا وا کشي دا وا کشي رب دې په کور غم کوي ما ترخه دا دغه ورشکې از ما د زوی دا ور وټ هی ریډینګ دا